ما مې خپلې زندګۍ له خیرې وکړې، بیا مې هرې بېوسۍ له خیرې وکړې. د وصال دعا مې څو ځلې تکرار کړه، ورپسې مې جدایۍ له خیرې وکړې. د لالې احوال یې رانه وړه په شپه کې، لاس تر زنې مې سپوږمۍ له خیرې وکړې. تقاضې او هیلې دواړه شوې نیمګړې، نن مې ډېرې مجبورۍ له خیرې وکړې. پښتنه وه مجبوري به یې لرله، ما له ټوکو لیونۍ له خیرې وکړې. چې یې داسې بې وفا د زېږولې، نن مې ښې د یارابۍ له خیرې وکړې. نن زما په حال یو چا خندل تنویره، بیا زما یې غریبۍ د خیرې وکړې. کیسې شته خو د خوښۍ ولا کوي، کیسې شته خو د خوښۍ ولا کوي، زړونه تنګ د خوشحالۍ ولا کوي. محبت مې رنګ په بله اړولی، هېڅ دلیل د بېوسۍ ولا کوي. محبت مې رنګ په بله اړولی، هېڅ دلیل د بېوسۍ ولا کوي. تکې سرې مې په نشو کړې دواړه سترګې، ډېر علت د بې خوبۍ ولا کوي. او ډېر به شوي وي د یار څهرې ته ورته، مګر ښکل یې د سیالۍ ولا کوي. ډېر به شوي وي د یار څهرې ته ورته، مګر ښکل یې د سیالۍ ولا کوي. صرف د ښو ورځو راپاتې نور په ناز شي، دا یاران خو د سختۍ ولا کوي. او څه کم اصلو ته دې زړه ورکړو تنویره، دغه خلک د یارۍ ولا کوي. د ثواب په نیت به خولو لالي ته ورکړم، خو لایق مې د خولګۍ ولا کوي. د مات شوي زړه مرامه خدای دې مل شه، د مات شوي زړه مرامه خدای دې مل شه. نور دې وړای نه شم الزامه، خدای دې مل شه. زمانې سره د مینې قدر نشته، ای زما غوندې بدنامه، خدای دې مل شه. اشنا مینې ته دې زړه نه کېږي پوه شوم، معلومیږي له پیغامه، خدای دې مل شه. داسې ښار کې زندګي کوې زړګیه، د اغزو منځ کې ګلپامه، خدای دې مل شه. زه به مخامخ له تا سترګې پناه کړم، تا هم پرېښودم بې پامه، خدای دې مل شه. ولې ځان درنه هېر شوی دی تنویره، دومره مینه کې ګمنامه، خدای دې مل شه. هېڅ پاتې نه دي اوس زما او د اشنا په منځ کې، کیسه مو ورانه شوه چې رامغله دنیا په منځ کې. چې دا له کومې مجبورۍ خاندو او ولې خاندو، بلا رازونه مو پراته دي د خندا په منځ کې. جلاد د دار رسۍ تیاره کړه، ما ته وغوښتې موږه پالل محبتونه د سزا په منځ کې. جلاد د دار رسۍ تیاره کړه، ما ته وغوښتې موږه پالل محبتونه د سزا په منځ کې. او ما ته مې تللې مینه یاده کړې، او وژاړمه چې جدایي شي د ګلاب او د بورا په منځ کې. لکه دیوال لنګېږي مینې مجبورۍ اورمه، لکه دیوال لنګېږي مینې مجبورۍ اورمه، ړنګې خبرې د مجنون او د لیلا په منځ کې. خپل جوابونه خپل سوالونه او خبرې خپلې، څوک به مې واوري څوک مې نشته د صحرا په منځ کې. او تنویره خپله بېسري مو په تاوان منله، شکر چې رانغلم د هېچا د پروا په منځ کې.